تاسو ټولو به د چاینا سالټ نوم اورېدلی وي. دا هغه مالګه ده چې موږ په وریژو وغیره کې اچوو چې د وریژو خوند په باندې ښایسته شي. انساني وجود ته په ټوله ریز کې 15 ګرامه مالګه پکار ده، یا د 15 ګرامو نه کمه. کوشش به دا کوئ چې د 15 ګرامو نه کمه مالګه په ټوله ریز کې ته وخورئ. دا ولې؟ ځکه چې د مالګې تعلق دی ستا د وینې سره، ستا د بلډ پریشر سره. ډیره مالګه به ستا بلډ پریشر هم تیزوي، خیژوي به. چاینا سالټ چې کوم دی، چاینا سالټ په ټوله دنیا کې صرف په پاکستان کې په 2018 کې په چاینا سالټ باندې پابندي لګېدلې وه. دا پابندي په چاینا سالټ باندې ولې ولګېده؟ دا ځکه چې په 1992 کې 1968 کې د میډیکل په دنیا کې په چاینا په یو تحقیق وشو. تحقیق دا وشو چې کم خلک چې په چاینا کې دي او د چاینا د هوټلو خوراک کوي، نو هغه خلکو ته سر درد دی، هیډیک دی ورته. بل هغه خلکو ته هغې کې فلشنګ دی، د مرۍ د مخ د علاقې سري شي. بل ورته د زړه مسلې دي، پالپیټیشنز، کارډیوویسکولر مسلې دي ورته. دا خبرې په باندې راغلې، ټینګلینګ وغیره. چې د دې تحقیق نه پس بیا دا آواز اوچت شو چې په دې چاینا کې په دې هوټلو کې دی چې کومه مالګه استعمالوي دا چاینا سالټ دی، چاینا سالټ. نو دې ټولې بیمارۍ ته نوم ورکو، سینډروم نوم یې ورته ورکو چاینیز ریسټورنټ سینډروم، دا یې ورته ورکو. دا تحقیق چې په پاکستان کې پړاو شو، ګوره دا کله شوی دی؟ دا په 1968 کې شوی دی، خو پاکستان کې دا شی لغوندې وایرل شو په 2018 کې. او دغې نه پس د دې تحقیق نه پس د خبر نه پس په چاینا سالټ باندې پابندي ولګېده. پنجاب حکومت په دې باندې پابندي لګولې وه. دا پابندي جاري وه 2040 کې دا پابندي ختمه شوله. چې کله میډیکل ټیم رالو، ریسرچرز رالو، هغوی ټول دا تحقیق وکړو. هغوی وی چې نه، دا د چاینا سالټ د وجې دا مسله نه ده، دا اسې خبره ده. چاینا سالټ د وجې به ډېرو کمو خلکو ته هیډک یا دا فلشنګ دا مسلې به ورته راځي. داسې سم میجر کمپلیکیشن د دې نشته چې کنه ته ووایې چې د چاینا سالټ د وجې دا مسلې راغلي دي. نو په 2040 کې دغه شی بیا ختم شو. اوس چاینا سالټ یې خرڅېږي. چې کومه د چاینا مالګه ده دې ته MSG هم ویلی شي او دې ته ایجینو موټو هم ویلی شي. ها، دا ورته په جاپنیز زبان کې ورته دغسې ویلی شي. MSG څه مطلب دی؟ MSG مطلب دی مونو سوډیم ګلوټامیټ. ګورئ دې ته ګورئ اوس. ها، او تاسو سره چې په انغري کې کومه مالګه پرته ده، چاینا نه، دې ځای والا کومه خپله مالګه چې کوم ده هغې ته وایي سوډیم کلورایډ. ګوره سوډیم دلته هم شته او سوډیم دلته هم شته، خو دا مونوسوډیم دی، یو سوډیم دی، خو ورسره دلته کې یو اماینو ایسیډ دی، ګلوټامیټ اماینو ایسیډ دی. صرف دا شی دی بس. نور چاینا مالګه کې نور څه خاص خبره نشته ده. مونوسوډیم ګلوټامیټ او دا چې کومه ده دې ته سوډیم کلورایډ ویلی شي. دواړه مالګې او پینک ورسره هم واچوه چې کومه د هیمالیا د غرونو نه چې کومه مالګه مونږ ته راځي، پینک سالټ، هیمالیا سالټ، هغې کې هم دغه سوډیم کلورایډ دی، خو ورسره څه ناڅه په ټریس اماونټ کې آیرن پروت دی، میګنیشیم پکې پروت دی، لږ معمولي شان. دا دواړه قسم ته مالګې ستا وجود ته چې کله لاندې لاړې شي، نو دغې کې چې دا کوم سوډیم دی، ګوره مین غل پکې دا دی. مالګه ولې د انسان وجود ته ډیره نه ده ښه؟ ځکه چې په مالګه کې سوډیم پروت دی، او دغه سوډیم چې کله ستا وینې ته داخل شي، نو دا چې کله په وینه کې روان شي، دا رګ دی، سوډیم پکې راننوتو، تا مالګه وخوړله یا د نمکین څه څیز وخوړو د مالګې والا. نو دا سوډیم اوس د دې سوډیم د وجې دا وینه ټوله ټینګه شوله. دې ته واټر میګنیټ ویلی شي. واټر میګنیټ مطلب دا دی مقناطیس دی، دا به ځان ته اوبه راکاږي، سپنج دی، واټر میګنیټ هم ورته ویلی شي، سپنج هم ورته ویلی شي. دا به ستا د وجود نه ټولې اوبه راکاږي او وینې ته به راننه باسي. چې کله ستا په وینه کې اوبه سیوا شي، نو مطلب دا دی چې ستا بلډ پریشر سیوا شو. بلډ پریشر څه ته وایي؟ دا رګ دی ستا،
او په دې رګ په دې دیوال باندې د وینې څومره پریشر دی، څومره دباو دی، دغې ته بلډ پریشر ویلی شي. اوس که ستا په وینه کې اوبه ډېرې شولې نو دباو ډېر شو، بلډ پریشر دی وخوتو. مسلسل چې انسان د مالګو والا سامان خوري یا په وجود کې د سوډیم ډېر زیات دی په وجود کې، نو د هغه ته د بلډ پریشر مسله راځي. دغه سوډیم به بیا اوس د ګردو په ذریعه باندې لاندې واپس وباسي هم، نو په ګردو باندې د هم لوډ راځي چې کله انسان په وجود کې د مالګې مقدار سیواوي مسلسل. دغه مونوسودیم ګلوټامیټ کې صرف دا شی دی چې دی کې دا ګلوټامیټ دی. اوس ګلوټامیټ په ټماټرو کې، په غوښه کې، په هر څه کې دا امینو اسید دی که نه، دا پکې شته دی. په خریړیو کې ګلوټامیټ شته، په چیز کې هم شته، دا شی. نور دی کې هیڅ داسې څه خاص خبره نشته ده چې کنه انسان ته د دې نه بیماري ولګېږي. اوس په ساینس کې 4 قسم ته ذایقې دي. زمونږ وجود چې کوم دی دا 4 قسم ته ذایقې د دې ډیټیکشن کوي، شناخت کوي. یوه ذایقه ده ګوره سویټنس، خوږه ذایقه، خوږ سیز. بله ذایقه ده ترش سیز. بله ذایقه ده نمکین سیز. او بله ذایقه ده تریخ سیز، مرچکۍ وغیره. دا 4 قسم ته ذایقې دي مونږ سره. خو اوس په ساینس کې یو 5مه ذایقه هم راوتې ده د دې چاینا سالټ د ایجاد نه پس. هغې ذایقې ته ویلی شي اومامي. اومامي یا سیوری ټیسټ، یعنی د غوښې دا شیروا څنګه نه ده، نو دا خوږه نه وي که نه دا ترشه وي، نه دا ترخه وي، دا داسې د غوښې غوندې سمیل راکوي مونږ ته، د هغې ته اومامي ویلی شي. نو مونږ چې کله په وریژو کې چاینا سالټ واچو هغه مونږ ته اومامي ټیسټ راکوي. د غوښې په طریقه باندې د غوښې سالن غوندې دغه سمیل راکوي، دغه ذایقه راکوي، نو ځکه دې ته اومامي ویلی شي. نو د چاینا خلکو چاینا سالټ څنګه جوړ کړل؟ دی دا شوګر کین چې کوم دی، ګنې یا شوګر بیټ، شوګر بیټ مطلب دغه چکندر وغیره، دا یې راواخیستل او د دغې فرمنټیشن یې وکړل. موږ په یو کپړه کې یا په یو شاپر وغیره کې بند کړل، څنګه چې موږ په کومه طریقه باندې اچار جوړو 50-60 دن پرې اچار دغسې بند پروت وي، بیکټیریا پکې لاندې خپل عمل کوي. نو په شوګر باندې چې بیکټیریا عمل وکړي تا خو پیک کړی وي دا سیزو، نو دې کې دننه امینو اسیډز جوړ شي. یو امینو اسیډ دی چې ورته ګلوټامیټ ویلی شي، دا پکې جوړ شو. اوس دغه ګلوټامیټ به اوس د دې پیوریفیکیشن پروسس دی، دا به پیوریفای کې ګلوټامیټ به دنه بهر راوباسي. دغه ګلوټامیټ سره به اوس سوډیم وجنګی، د چاینا سالټ جوړ شو، مونوسودیم ګلوټامیټ. نور دې کې داسې څه خاص خبره نشته ده. معمولي غوندې څه یو ګروپ ته یا معمولي غوندې ماینر خلکو ته به کیدی شي چې داسې لوندې ټینګلینګ یا داسې فلشنګ مخ به سور شي، یا داسې سر چکر به په باندې راځي، یا هسې به دا ذایقه نه وي خوښه، سر درد به په باندې راځي. دغه هر قسم ته خوراکونو کې راځي دغسې. نو دغه کسانو ته به دا مسئلې شاید چې راځي. خو نور دې کې داسې څه ټیکنیکل خبره نشته ده په ریپورټ کې، میډیکل ریپورټ کې. داسې خو هر خوراک چې کله هم ته په ایکسس کې وکړې، زیات وکړې خوراک، نو هغه ظاهره خبره هغه تا ته زهر شي. نو نور داسې د چاینا سالټ کې داسې څه خاص خبره نشته. کله هم چې ستا په وجود کې د مالګې مقدار سیوا شي، د مالګې مقدار، نو ستا په وجود کې الله تعالی دلته کې یو بټن کیښي ده، یو کنټرول سیسټم یې پکې کیښی دی چې هغې ته هایپوتیلمس ویلی شي. دغه هایپوتیلمس سره ګیر چاپېره چې څومره هم وینه تاویږي راتاویږي، نو دلته د هایپوتیلمس کې دننه دروازې لګېدلې دي چې هغې ته اوسمو ریسپټرز ویلی شي. هغه دروازې چې هغې چڼوي دا وینه چې په دې وینه کې څومره مالګه اوس ګرځي را ګرځي. نو چې کله ته مالګه ډېره وخورې، د مالګې سامان وخورې، نو دغه هایپوتیلمس په دغې دروازو باندې چک شي وینه چې ولکه دغه ډېره مالګه د انسان خوړلې ده. نو ډایرکټ لاندې رپورټ لاړ شي. چا ته رپورټ لاړ شي؟ د دې ځنه دلته پیچوټري ګلینډ ته رپورټ راشي چې څوک واستوه؟ ADH واستوه، اینټي ډایورټیک هارمون واستوه. دا کوم هارمون دی؟ دا هغه هارمون دی چې دا به ستا ګردو ته ځي او ګردو کې هغه اوبه چې هغه به ستا په تشو متیازو کې وځي، هغه ټولې اوبه راکابو کړي چې مه وځئ بهر، متیازې درته ټینګې کړي چې اوبه لاړې نه شي. ځکه چې انسان په وینه کې د مالګې مقدار سیوا شوی دی. اوس به دغه مقدار مونږ نارمل کوو، نو د نارمل کوو دپاره وینې ته اوبه پکار دي. نو دغه اوبه ته نه راکاږي، چې راکاږي ورسره هایپوتیلمس په دې ټول دماغو کې سیګنل پاس کي چې انسان ته اوس اوبه څکل پکار دي. نو کله هم چې انسان مالګې والا سامان وخوري،
تروش سیز وخوري نو هغه بیا خامخا منګي طرف ته زور کوي، بار بار اوبه څکي چې را څه مې خوړلي دي. نو دغه اوبه چې کله په تا کې پوره شي نو د هغې نه پاس د اي ډي ایچ والا سیګنل بند شي. نو په سټارټ کې به اي ډي ایچ راوځي، خو چې کله تا ته مزغه سیګنل درکړي چې اوس منګي ته ورسه اوبه وسکه، نو چې کله ته ښې برابرې اوبه وسکي او په وینه کې او په ټول جسم کې د اوبو مقدار، ځکه چې د جسم نه خو اوبه راکشل شوي دي، وینې ته راغلي دي، نو چې کله ستا په وینه کې او په ستا په ټول وجود کې اوبه ښې برابرې شي نو اي ډي ایچ سیګنل بند شي او بیا انسان باتروم ته چکرې شروع کړي. نو چې کله انسان مالګېدار سامان اخوري نو بیا ورپسې اوبه وهي، خو سټارټ کې اي ډي ایچ لږ غونډه راوځي، خو اي ډي ایچ ورپسې بیا بند شي ځکه چې موږ اوبه ډېرې ووهو. نو د مالګې د خوړلو سره د انسان بلډ پریشر سیوا کېدلی شي. انساني وجود ته د 5 ګرامو نه کمه مالګه پکار ده. 5 ګرامه مطلب چې یوه چمچ، یو ټي سپون چې کوم دی. اوس به ته وایي چې یاره موږ خو یوه چمچ مالګه په ټول سالن کې اچوو بس هغه ټول کور خورو. بلکل ټیک ده، مالګه به دغه کې کمه وي، خو د مالګې دا مطلب نه دی چې ته د مالګه ډبې کولاو کې او مالګه ودوړی په سالن د پاسه. نه، ګوره ماشومان چپسونه خوري، په دغو کې مالګه پرته ده. موږ د زیرې د سوپ والا چې کومې مالګې مسلې دي په انغریو کې، په دغې کې آلریډي مالګه مکس شوي ده. چې کوم موږ د بیکرۍ نه کوم سامانونه وغیره خورو په دغې کې مالګه راځي، ډرینکس وغیره کې هم مالګه راځي. په ټولو سیزونو کې په د پروسیسډ سامانونو کې آلریډي مالګه هغې اچولي وي، او دلته چې موږ بیا خپل سالن پخو نو په هغې کې هم مالګه پرته وي. نو کیدای شي چې څه خلک د 5 ګرامو نه کمه زیاته مالګه استعمالوي. نو دا نه ده ښه انساني وجود ته، ګردو ته هم نه ده ښه، زړه ته هم نه ده ښه. او بیا بلډ پریشر چې د انسان سیوا شي نو ظاهره خبره ده د زړه او د سټروک وغیره دغه مسلې راوچتې شي بیا، ځکه چې د وینې چې کله پریشر سیوا شي په دیوالونو باندې دباو سیوا دی د وینې، نو اوس هغه دیوال هغه رګ چې هغه کمزوری دی، یعنې په مزغو کې د نري رګونه دي، کیپیلریز ډېر نازک رګونه دي، یا داسې د زړه د نازک کیپیلریز رګونه په دغې باندې چې کله د وینې دباو سیوا شي په دیوالونو باندې پریشر سیوا دی، دباو سیوا دی، ځکه چې په وینه کې مسلسل سوډیم ډېر راځي او د هغې د وجې سوډیم انوایټیشن ورکوي اوبو ته چې راشئ. نو چې کله اوبه سیوا شي نو په دیوال باندې دباو سیوا دی، نو که چېرته که یو رګ نیم پکې وشلېدلو نو بیا بره دلته کې سټروک راتللی شي او دلته کې د زړه مسلې راتللی شي. دا وه د چاینیز سالټ کیسه چې په دې باندې پابندي خو لګېدلې وه صرف په پاکستان کې، خو دغه پابندي بیا لرې شوله چې کله په دې باندې تحقیق وشو. داسې ډېرې خبرې به وې چې دې کې د خنزیر د اواز په دې کې شاملی و، داسې سم میتس په داسې و چاینیز سالټ په باره کې، خو دا هسې خبرې وې. دې کې نور څه شته دي نه، سوډیم دی، ورسره ګلوټامیټ امینو اسید لګولی دی. ګلوټامیټ امینو اسید یې څه دپاره لګولی دی چې تا ته دغه اومامي ذایقه درکړي. ته که په وریژو کې چاینا سالټ واچوې نو تا ته داسې لګي چې که نه دې کې غوښه شامله ده، د غوښې غوندې هغه شیروا غوندې ټیسټ تا ته درکوي. خو دا صرف دغه ټیسټ دپاره چې انسان د ټیسټ بدل شي او بدله ذایقه راشي په سالن کې، دغې دپاره پکې ګلوټامیټ اچولی دی. نور په دې کې داسې څه هیلث کنسرنز داسې څه خاص خبره نشته. څه خلکو ته به ذایقه ښه نه لګي، یا څه خلکو ته کیدای شي چې د سر درد یا داسې د زړه له غونې دا بلډ پریشر خو هسې هم سیوا کوي، عامه مالګه هم سیوا کوي، عامه مالګه ډېر سیوا کوي ایز کمپیر ټو چاینیز سالټ، خو داسې څه خبره نشته ده. ښه، تھینک یو ویری مچ. ګورې بسون ابراهیم افیشل.